د پښتونخوا ملي عوامي ګوند د ایالتي سیکریټري او د پښتون بلوڅ مشترکه ایالت د پخواني حکومت وزیر قدرمن ډاکټر امیت خان اسکزی لخوا جوړ شوی په رود ملازی کې د ډیمونو یو وړوکی شانتي راپور تاسو ته وړاندې کیږي. ډاکټر امیت خان اسکزی ډېر کورودانۍ کوو چې زموږ په علاقه کې تقریبا دولس دیارلس ډیم وته وتړی او خاص کر دا د پانی صاف ډیم د علاقې په سر کې دي. انشاءالله له دې ډیم زبردست علاقه کې دا استفاده اخلي. انشاءالله د اوبو د چینو د اوبو مسله به هم حل کېږي او د زمینداري مسله به هم حل کېږي. اسکر یم سمره